بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو هوم بیولوژي افغان مکتب وړاندې برخه اولنۍ چپټر د هضمي چې کوم نظام دی هغه مونږ شروع کړو. پای کې چې څونه ارګنز وو هغه مونږ وې تقریبا مونږ به سمال انټسټاین ته چې دی را رسیدل یو. د سمال انټسټاین نه بعد بیا دا چل کیږي چې دا خوراک د وینې سره شاملېږي. چې کله دا خوراک د وینې سره شاملېږي نو هغې ته مونږ وایو ابزرپشن اف فود. د خوراک جذب په وینه کې څنګه کیږي نو څه کوي. After the complete digestion of food, the end product, amino acid, sugar, glycerol, and fatty acid are absorbed from small intestine into the circulatory system. کله چې مکمل ډایجیشن وشي او یو وخت راورسي چې خوراک چې دی هغه د وینې سره شاملېږي نو ما تاسو ته وویل چې دغه ته موږ ابزرپشن اف فود وایو. خو داسې کم څیزونه دي چې هغه به د دې هضم شوي خوراک نه د دې وینې سره شاملېږي. پای کې یو زموږ سره دی امینو اسید، اشاره ده پروټین ته. شوګرز اشاره کوي کاربوهایډریټ ته. ګلایسرول دی زموږ سره الکوهل یو پام دی په لیکوډ حالت کې چې دی هغه زموږ سره چې دی هغه موجود دي. د هغې نه علاوه زموږ سره چې دی فیټي اسید دی. اوس دا ګلایسرول چې دی زموږ سره الکوهل نه دي او د الکوهل یو شکل دی په خوراک کې چې دی هغه زموږ سره موجود دي. د دې اشاره چې دا سویټس ته ده، کم چې په کینډیز وغیره یا په خوږو څیزونو موږ ته میلاویږي نه زموږ سره ګلایسرول دي. بیا به زموږ سره فیټي اسیډز دي. نو دا ټول څیزونه چې دي دا د سمال انټسټاین نه سرکولیټري سیستم ته چې دی ځي. سرکولیټري سیستم کې څوک دي؟ په سرکولیټري سیستم کې رګونه دي. په دغه رګونو کې چې دی وینې جوړېږي نو دا ټول هر څه راشي او دغه سرکولیټري سیستم کې وینې ته چې دی ننوځي. چې کله ننوځي نو چلو کېږي څه کوي. The structure of small intestine is in accordance with absorptive function. نو د small intestine دا structure موږ دې ته وایو چې په باډي کې هر یو حصہ موږ سټډي کوو هغه ته structure وایو. وس small intestine دې ته موږ structure وایو. د small intestine دا شکل داسې جوړ شوی چې دا په absorption کې help ورکوي. څنګه جوړ شوی؟ د inner lining مطلب دا دی کوم زموږ سره وړوکي کولمې دي. د وړوکي کولمو کې موږ دننه طرف ته سیکو، یعنی د دې چې دننه طرف ته کم والونه دي د چا د سمال انټسټاین هیز لارج فولډز. نو دا سمال انټسټاین چې دی دا دننه طرف ته چې دی دا فولډ شوي، دا راغونډه شوي. په دې سټرکچر کې تاسو وینئ د ښي طرف ته د کوم پکچر چې دی دا زموږ سره فولډز دي. نو دا سمال انټسټاین دننه طرف ته چې دی داسې رافولډ شوی. یا به زه دا ووایم دا کوم شکل چې تاسو وینئ دا سمال انټسټاین دننی سټرکچر دی. دا زموږ سره دننه پکې څه کوي موږ څه کوو. نو د دې دا شکل چې دی دا داسې رافولډ شوی، راغونډ شوی. ټیک شو. نو دا چې کله راپور شي نو دې ته بیا موږ څه وایو. These pores have millions of finger-like projection. نو دغه کوم پور شوی شکل چې دی یا په سمال انټسټاین کې هغه حصہ کوم چې پور شوی دا په دې کې دننه زموږ د لاسونو د کومه غټه ګوته چې دا د دې د ګوتې په شان سیزونه پکې راوځي. هغه موږ د نه ښکاري، هغه موږ د مایکروسکوپ باندې ښکاري. د غټې ګوتې په شان دا کوم سټرکچر چې په دې کې راوځي دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو ویلای، او یو ته موږ وایو ویلس، او چې جمع شي هغې ته موږ ویلای وایو. نو د اپیتیلیوم اف ویلس لکه هر یو ویلای چې دا موږ د هغې سینګولر ته وګورو اعظم سره ویلس دی. یعنی هر یو ویلس چې دی از میډ اف سنګل لیر اف سیل. په دا ویلس زموږ سره داسې جوړي چې زموږ سره سیلونو یو لیر جوړ کړی. لکه یو څادر مثال دی، لکه فرض کړو زموږ سره یو څادر دی، زه وایم چې دا یو څادر د ټولو یو قسم سیل نه چې دی جوړ دی. نو دغه شان زموږ سره دا کوم ویلس چې دی د دې ټول دا سرمن یا د دې ټول دا سټرکچر چې دی دا د یو قسم سیلز نه چې دی هغه جوړي. او د epithelium of villi contain microscopic projection called microvilli. بیا به هر یو ویلس کې یا به زه دا ووایم چې په ټولو ویلای کې زموږ د قټې ګوتې په شان نور واړه واړه څیزونه راوځي چې هغې ته موږ وایو مایکروویلای. دې ډایګرام ته چې دی اوس کوي څه کوي. دا زموږ سره سمال انټسټاین دی، دا زموږ سره دننی لیر دی. دې دننی لیر ته موږ وګورو په دې کې زموږ سره دا کومې حصې چې دي دا پوړ شوي راپور شوي دي. په دې کې ما تاسو ته وایي چې د قټې ګوتې په شان پروجیکشن څیزونه چې دي هغه په دې کې راوځي، هغې ته چې دی موږ ویلای وایو. دې ټول ته په جمع باندې چې دی ویلای وایي، خو دې یو ته چې دی دې ته موږ وایو ویلس. سنګل ویلس چې دی هغه ته ویلی کېږي. ټیک شو. بیا به دې ویلس کې دننه زموږ سره بلډ کیپیلریز دي، واړه واړه رګونه. نو زموږ سره د سمال انټسټاین نه د خوراک راشي او دې کیپیلریز ته چې دی ننوځي، د کیپیلریز نه چې دی بیا وروسته د وینې سره چې دی هغه شاملېږي. ټیک شو. بیا به زموږ سره یو بل سټرکچر دی لیکټیل چې دی هغه ته موږ وایو د اوس تاسو ته د لیکټیل چې دی دا پکې څه ته وایي څه کوي.
د مایکروویلای مطلب دا دی چې په ویلس کې یا په ویلای کې دننه نور سټرکچر موجود دي چې هغه ته مایکروویلای وایي. دا غي څه کار دی؟ ګریډلی انکریز د سرفیس ایریا اف د ویلس. هغه دا چل کې چې هغه ویلس له هیلپ ورکړي د ویلس کم سرفیس ایریا چې دا هغه سیوا کوي. لکه پرس کا زمون سره دا یو د تلکسي کوي دا زمون سره یو ویلس دی. نو په دې ویلس کې دننه زمون سره واړه د پشان نور سټرکچر چې دی هغه موجود دي، هغه ته مونږ وایو مایکروویلای. نه هغه مایکروویلای دا چل کوي چې د له هیپ ورکړي چې خپل سټرکچر چې دی خپل سرفیس ایریا چې دا سیوا کا. نو کله چې دا سرفیس ایریا سیوا کی د دې مطلب دا دی د ته خوراک چې دی هغه ډیر زیات راځي. ته شو ښه. There are blood capillaries. په دغه ویلای کې چې د ویلس کې زموږ سره کیپیلریز واړه رګونه دی ویني and small lymphatic vessels او زموږ سره نور قسمه واړه ویسلز چې هغه ته ویلای کېږي لیکټ چې دی هغه ته وایي. ټیک شو ښه. ډیورینګ ابزورپشن چې کله زموږ سره ابزورپشن کیږي مطلب څه دی؟ چې دا خوراک راځي د دې ویلس نه د دې ویلای نه دغه سره شاملېږي د وینې سره شاملېږي د سمپل شوګر زموږ سره شوګر شو، کاربوهایډریټ اشاره ده، امینو اسید پروتین د اشاره ده، ویټامینز دا به زموږ سره بل غذا ده، mineral زموږ سره mineral شو دا به بل غذایت ته and water او اوبو انټر د بلډ کیپیلریز ان د ویلای. په دغه ویلای کې دا بلډ کیپیلریز ته چې دی هغه ننوزي څه کوي دا زموږ سره بلډ کیپیلریز دي دا تاسو یې نه دا زموږ سره کیپیلریز دي نو دې ته څه شي دی ته ننوزي. ټیک شو. حاجی دې ته کله نه نو بیا به څه چل کیږي څه کوي. These capillaries open in the hepatic portal vein. دغه واړه capillaries چې دي د په یو وین کې اوپن کیږي. وین موږ څه ته وایو؟ وین هغه وینې وړي چې په کومه کې اکسیجن نه نو دا capillaries یو وین ته کولای شي which carries the nutrients to the liver. اول په سر دا چل وشي چې hepatic portal vein ته دا هر څه کولای شي او دا hepatic portal vein چې دا زموږ لیور ته چې دی تللی زموږ اینې ته تللی نو دا ټول خوراک چرته لاړ شي دا هغه لیور ته لاړ شي. Fatty acids and glycerol are absorbed into the lacteal which pour them into the blood stream. خو زموږ سره فیټي اسید او ګلایسرول کم چې زموږ سره خواږه سيزونه کم چې زموږ سره فیټي اسید دي دا زموږ سره لیکټیل ته لاړ شي. دا زموږ سره نور کیپیلریز موجودي په دي ویلس کې هغه د موږ لیکټیل وایو. نو فیټي اسید او ګلایسرول دا چلو کیږي دا د لیکټیل سره شامل شي او د لیکټیل نه چرته لاړ شي د لیکټیل نه لاړ شي بلډ سټریم ته د وینې سره چې دی هغه شامل شي. ٹھیک شو. نو چې کله د وینې سره شامل شي نو پای کې چې دی بیا زموږ سره جذب شي. نو دا زموږ سره ابزورپشن پوډو چې څنګه خوراک چې دی هغه ابزورب کیږي یا د خوراک جذب چې دی هغه څنګه کیږي. ته خلاصو کوم ځان په پوهه کې چې کله خوراک زموږ سره اسمان انټسټاین ته لاړ شي نو په دغه خوراک کې امینو اسید په دغه کې شوګري په دغه کې ګلایسرول په دغه کې فیټي اسید نو دا د اسمان انټسټاین نه بلډ ته ځي. د بلډ فلو نه مخکې د اسمان انټسټاین کې زموږ سره زموږ د لاس کې مقړه کوته ده د دې بشان سټرکچر په دې راوتی چې هغه ته مونږ وایي ویلای او یو ته مونږ وایي ویلس. په دغه ویلس کې دنه زموږ سره کیپیلریزي پای کې چې مونږ لیکټیل چې دی هغه ته وایو. دغه کیپیلری سره اول بسر دا چل وشي چې دغه خوراک د کیپیلریز سره شامل شي او د کیپیلریز نه بعد دا خوراک چې دی د هیپاټیک پورټل وین ته کولاو شي نو د هر څه اول سره زموږ سره اینی ته لاړ شي. خو دوه سيزونه زموږ سره دا شي چې کومې ته مونږ فیټي اسید وایو کومې ته مونږ ګلایسرول وایو نو دا هر څه د بلډ سټریم سره چې دی هغه شامل شي. خو دا ډایګرام چې دی دا د ځان سره یاد ساتي چې اول سره زموږ سره اسمان انټسټاین دی بیا چې دنه زموږ سره کم لیر دی نو پای کې زموږ سره سيزونه داسي چې هغه پول شوی ریجن ته چې دی پای کې زموږ سره دا ویلای چې دا زموږ سره موجود دي په دې کې بیا بلډ کیپیلریزي او په سر خوراک دی ته او د دې نه بعد چې دی ناغه زموږ سره د وینې سره چې دی هغه شاملېږي. نو دا د افغان مکتب وړاندې برخه ډایجستیو سیستم په دې کې ابزورپشن پور د خوراک جذب چې دی ما وې بیا په دې ورپسې لیکچر چې دی ان شاء الله زه تاسو ته پر روان لیکچر کوم نور ملګرو سره ضرور شیر کوئ او که بیا هم په یو ټکی باندې تاسو چې تاسو نه پوهیږئ نو ماته په کمنټ کې ضرور ویل شئ. ثانک یو ډیر مننه.